السلام علیکم مینا والے امید تارم چې تاسو په ټول روغ جوړ به وي. عزتمنو، دوا د کراچۍ نه ورکه شوې وه چې پلار او مور یې داسې درخواست جمع کړو چې زما لور چا وتخ. مینه والو، چې د هغې بیا ټول هر څه پته چې ولګېده، نو دوا د خپل یار سره لاهور تللې وه او بیا یې په عدالت کې نکاح تړلې وه. ډېره زیات سخت عزتمنو بیا په سوشل میډیا باندې دغه خبره تاو راتاو شو، نو اخر عزتمنو د لاهور پولیسو دوا او د دوا خاوند دواړه ګرفتار کړ او سوشل میډیا مخې ته یې راول او وی ویل چې داغه دی. نو چې بیا د لاهور های کورټ ته چې مخامخ کړ، نو هغوی ویل چې دا د دیز کیس نه، دا کراچۍ ته راځي. مینه چې دوی په کومه طریقه باندې دوی خپلو کې مینه محبت ساز شوي او دوی بیا څنګه نکاح وتړله او جینۍ څنګه د کور نه وتړله، ټول معلومات عزتمنو زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم. زه دا ویډیو تر اخره پورې ګورم چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګي نه وکم، تاسو کو چرل زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوی وای، چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خو کې او سره د ټلې نشان وهئ. ښه، یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنه، سبا د موبایل معاملې دي او د موبایل کارونه دي چې دوی دواړه عزتمنو پوجي ګیم کولو، د پوجي په ګیم کې عزتمنو نو دغه خلک دومره مخکې چې دي جینۍ ویل چې زه به دې سره څنګه ملاوېږم او څنګه به د سره زه یعنې یارانه سازم او د سره به یعنې زه څنګه واده کوم. چې مینه والې یوه ورځ دغه سره غرمه شوله، چې په غرمه کې عزتمن دوی په مینه کې دومره ډېر شول چې عزتمن دغه جینۍ اخره کې د کور نه بهر ته ووتله او دغه خپل یار یې وغوښتلو او ورته ویې ویل چې ته د لاهور ګاډي کې کښېنه او زه به تاته دلته کې په اډا کې ولاړ. مینه والو، جینۍ تللې ده په راول په سوزکي کې ناستې ده. سوزکي نه عزتمنو تللې ده اډې ته د لاهور ګاډي کې ناستې ده. لاهور ته جینۍ تللې ده خلک پسې، خلک ولا د ولا اډا کې وتا ولاړ دی او جینۍ وچته کړې ده او نه هغې عدالت ته بوتلې ده. هلته کې دواړه عزتمنو ښه په مینه محبت باندې نکاح تړلې ده. چې دلته کې عزتمنو د جینۍ مور او پلار ډېره سخت په ټینشن کې چې زما پیغله لور اخر چا وتښتوله، زموږ خود چا سره ذاتي دښمني خو هم نشته. مینه والو، په سوشل میډیا باندې چې کله دا خبره وه ډېره زیاته سخته لاړله او مخکې تېره شوله، نو مینهوال اخر عزتمنو د لاهور پولیسو دغه دواړه بیا ګرفتار کړ او خپل مور او پلار ته یې اوس حواله کړ. زموږ د سه عزتمنو ته نن ورځې معلومات د دیزې پورې د نوي معلومات دپاره د سهار زموږ د نیوز کلیک چینل د سهار سبسکرایب کړئ، خوا کې او سهار د ټلې نشانې وهئ. ښه، یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.